په واشنگتن کې د امریکا مخکنی سفیر رویا رحمانی نن د واشنگتن په ملکن انسټیټیوټ کې د خبرو پر مهال لویدیزه نړۍ تورن کړه چې دوی په تیرو شلو کلونو کې په افغانستان کې په سیستم کې موجود اختلاس پاړه نرم چلند کولو. دی ویل چې نړیوالې ټولنې کولای شوای چې حالاتو ته تغییر ورکړي. رحمانی زیاته کړه چې لاول ورځي سیستم ته د ثبات په خاطر جنگ سالارو ته برخه ورکول یو تیروتنه و او لویدیزه نړۍ په افغانستان کې د اختلاس په وړاندې لزغم کار اخیستو او د افغانستان په سیستم کې په لوړه کچه اختلاس د افغانستان د اردو د سقوط لامل شو. ترنو لیدونکو په مسکو کې د روسي، چین او پاکستان د استازو سره د طالبانو د غونډې په اړه نورې شننې د روسي د دوستۍ په پوهنتون کې د نړیوالو اړیکو د زده کړو محصل اسد الله نوري نه اخلم چې مهرباني کړې ده د سکایپ لاره په خبرونه کې را سره مل شوی دی. نوري صاحب، تر هر څه د مخه سلامونه او مننه چې زموږ بلنه مو منلې ده. په پیل کې که راته ووایست چې ستاسو په نظر د طالبانو سره د مسکو اړیکې څنګه دی او یو بل نه څه غواړي څه تمې لري؟ سلام او درنښت، ستړي مشي. لومړی باید دا ووایم چې زه شخصا د روسیې او د افغانستان په سیاست کې کار نه کوم، خو دا ویلای شم چې سیاست هر غړی په نیوه مدقه کې هر شی به کولای شي تغییر وکړي. دا چې د روسیې او د افغانستان د روسیې د مسکو او د طالبانو اړیکې څنګه دي د نننۍ ناستې پاړه کولای شم دا وایم چې روسیا یو له هغه هیوادونو څخه دی چې کولای شي په هر برخه کې د طالبانو تر څنګ ودرېږي. اړیکې دا چې د دوی اړیکې راتلونکي کې څه دي، یوازینی علت د مسکو دا دی چې مسکو د خپل د ځان د دفاع لپاره د مشترک المنافع د هیوادونو چې د افغانستان سره په پوله پرته دي د هغې د دفاع لپاره ویره لري او له دې ویره لري چې اسینه دغه کوم بحران یا ناورین چې په افغانستان کې روان دی اسینه چې دا روسیې او یا هم د گاونډیو هیوادونو تر انتقال نشي. زمان همدا دی چې دوی د دغه د دفاع لپاره د مخنیوي لپاره کولای شي چې همکار پاتې شي. زه ډیر لمند يم چې افغانستان زکه یو هغه هیواد دی چې زیرمې لا هم تر اوسه لاس نه دی خوړلې او لدې برخه ډیر یو بډای هیواد دی، نو هیلمن په دې يم چې د روسي او د مسکو مرسته یا هم له طالبانو سره ودریدل یا هم هغه کوم څه چې د دوی سره ولاړ دي یوازینی هدف یې هم دا دی چې د ځان او د افغانستان د گاونډیو چې مشترک المنافع هیوادونه دي د دفاع لپاره. بله نوري صاحب، د مسکو اندېښنه د درک وړ ده. که تاسو دا راته وایست چې مسکو د طالبانو نه ډېر ویره او اندېښنه لري که د ترهګریزو ډلو لکه د داعش د ډلې په څېر ډلو په افغانستان کې؟ ګورئ، اوس خو په افغانستان کې حاکم نظام طالب دی دم ګړی. زه فکر نه کوم چې مسکو یا هم روسیا د طالب نه هغوم رویره ولري لکه لدایش نه چې لري. دا یو منل شوی حقیقت دی چې دمګړی طالب په افغانستان کې اوسېږي، د افغانستان په ټولو ولایتونو کې حاکم دی. نو بنا زما پان روسیا نسبت له طالب له داعش څخه ویره ډیره ده، ځکه داعش نه یوازې روسیا ته بلکې ټول نړۍ ته یو ستر ګواښ دی. بل نوري صاحب، پښتنې ډیرې دي، وخت کم دی. د مسکو فارمات ګډونوالو مخکې سرګنده کړې و چې دوی په افغانستان کې د اسلامي امارات بیا جوړېدل نه غواړي. آیا اوس به د طالبانو سره په دې موافقه وکړي او کنه؟ دوه خبرې دي. یو لومړی خبره دا ده چې لکه مخکې مې چې ویل سیاست بدلیږي هر شیبه، اوس افغانستان د طالبانو تر ولکې لاندې دی، طالب دمګړی د افغانستان نظام پر لاس کې لري. دا دی یو. دویمه خبره، دویم شرط دا دی چې ولی آیا دوی به په دوی د طالب سره همغږي شي، هم ورسره هم لاس شي؟ کچیرته طالب د مسکو او نړیوالو غوښتنې ومني
زه فکر کوم چې طالب هم په دې کې بریا لري د یو دوی بل نړیوالو سره همغږي شي. اسد الله نوري، ستاسو د معلوماتو نه ډیره زیاته مننه. کور مو ودان، خوشاله اوسئ. آباد اوسئ.